Hello friends, welcome to Muhammad's Ilyas Computer Academy. Hope all of you fine and doing well. And this is Muhammad's Ilyas Amin Sanigza. Assalamu alaikum دوستانو خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ صحت جامې پرتن وي او د Muhammad's Ilyas Computer Academy ته ښه راغلاست. دوستانو راځو په نن ویډیو کې زه تاسو داسې یو ټریک درښیم چې تاسو هغه مخکې هیڅکله هم نه وي کتلی او نه مو عملي کړی وي صحیح ده خو مخکې له دې څخه چې زه تاسو ټریک ووایم نو لومړی تاسو څخه درخواست کوم غوښتنه کوم چې لطفا په غلطه لاره کې دا زما ټریک استفاده نه کوئ صحیح دوستانو او ټریک زمونږ څنګه کولی شو چې کورای 5 کورای 7 ته تبدیل کړو یا هم کورای 3 کورای 5 ته تبدیل کړو یا همداسې 7 5 نه 3 ته تبدیل کړو یعنې مونږ کولی شو چې نوم ته تغییر ورکو نو څنګه کولی شو دوستانو راځئ شروع کوو پرې باندې ښه دوستانو نو زمونږ ټریک د نن ورځې دا دی چې مونږ څنګه کولی شو کورای 7 یا کورای 5 کورای 7 ته تبدیل کو یا کورای 3 کورای 5 تبدیل کو حالن کې مونږ صرف نوم تبدیلو صحیح ده نور څه مونږ نشو تبدیلولی نو راځو دلته اول مونږ د خپل لپټاپ ګورو چې کوم یو کورای دی دلته پراپرټیز رایټ کلیک پراپرټیز ته به راشئ پراپرټیز کې به وګورئ زمونږ چیرې کورای 5 دی زما لپټاپ کورای 5 دی صحیح ده انټل کورای 5 نو دا کورای 5 زه کولی شم یا کورای 3 ته تبدیل کړم یا هم کورای 7 ته تبدیل کړم خو اما دوستانو بیا هم در څخه غوښتنه کوم چې چاته د دوکې ورکولو لپاره کله چې خرڅوئ نو لطفا چاته دوکه مه ورکوئ صرف ځان لپاره تاسو کولی شئ چې استفاده کوئ دا ټریک صحیح ده نو راځو دلته اول مونږه وین کی پلس آر د وینډوز بټن پلس آر دلته راځو رن ته په رن کې مونږ ورته څه وهو ریجډیټ صحیح ده دغه سپل چې ما لیکلی دا به ووهئ کله مو چې ریجډیټ ووهه هغه باندې به کلیک وکړئ انټر به یې کوئ نو انټر مو چې که دا به څه کوئ یس به یې کوئ چې یس مو که د هغې څخه وروسته دلته راځو څو دانې دي موږ سره صحیح ده دلته راځو مونږ څه ته ایچ کی لوکل ماشین ته ایچ کی لوکل ماشین کې مونږ په هارډویر باندې کلیک وکړو هارډویر څخه وروسته بل فولډر هغه به ډسکرپشن ته راشو ډسکرپشن نه وروسته سیسټم باندې به کلیک وکړو سیسټم باندې چې کلیک وکړو دلته مونږ بل فولډر خلاص کړو څه په نامه سنټرل پروسیسر په نامه سنټرل پروسیسر هم چې کله کلیک وکړو په هغه باندې بیا به په زیرو فولډر باندې کلیک وکړئ زیرو فولډر څخه وروسته دلته تاسو په دې شکل باندې څو آپشنې راشي دلته به تاسو راشئ دلته به سرچ کې وګورئ د نومونو کې وګورئ پروسیسور نیم ته چې کله راغی په دې باندې کلیک وکړئ کلیک مو چې وکړ دلته به راشئ کله چې دلته راغی دا 5 تبدیل کړئ په څه باندې کورای 7 باندې اوکې به یې کوئ چې کله مو اوکې کوئ دا به تاسو څه کوئ مینیمایز به یې کوئ مینیمایز څخه وروسته دلته راشئ وګورئ پراپرټیز کې ستاسو کورای 5 به کورای 7 ته تبدیل شوی په همدې شکل باندې مونږ کولی شو څه ته تبدیل کړو پروسیسور نیم باندې کلیک وکړه کولی شو چې مونږ 3 ته هم تبدیل کړو کورای 7 بیرته تبدیلوم په کورای 3 باندې اوکې کوم کینسل کوم دلته راشئ بیرته وګورئ پراپرټیز ته پراپرټیز کې راشئ وګورئ لپټاپ زما کورای 3 شو نو دا دوستانو د نن ورځې ټریک که غواړئ چیرې همداسې ګټور ټریکونه او همداسې د کمپیوټر ریلیټډ کوم معلومات وي ویډیوګانې وي ټوټوریلز وي هغه لاسته راوړئ د محمد الیاس کمپیوټر اکیډمي چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ تر څو وکولی شئ همداسې ګټورې ویډیوګانې لاسته راوړئ تر بلې ویډیو پورې په خدای سپارم د الله په امان